ग्राउंड हम कम रही सेकंड ग्राउंड ना उधर कवड़े ही उधर पलवानानो आगा बंस पर ना नोर दास इंतजाम था सिमुजो आगा कुल शुगर पर सही तरीके बने मना हो ना लेते हुए जो आवाज़ बोलते हैं क्या तो कुछ आ रही था या जिस मुझे तरफ आ रहा था कोम सरान द कवड़े इस दायम दखिप की शायस्ता और मुझ पर लकवड़ी पड़ो दही जला गली और सब शुगर बंद जला गली उधर लेते था शिराना ही कोम टोल अदर टोल इलाके खालक पक्षे इस दार सब शुगर दे सखवान आखलो अकद चार शाम कर वो सब जान रहा सवाल ऐसी और डोलो न सब टेट शुरू दिन से शुगर दे کچیر سہولتونه پیدا سی نو دا علاقہ بیا شہ د دې ټول سیمې یو شو ټورس پوینټ سی زکه سی دلته د دې کوم فطرتی ابو اواد عام ډیر شایسته ده دلته ډیر سیندری دی د غر سیمه ده موسم هم شدی ورسره ورسره د دې علاقې خلک ډیر میمانواز او ډیر پرامن خلک دی ډیر خوشالمن خلک دی دلته سی سوریم سیلانیان راځي چکرون کی راځي اغه لدی ځای ایس داسې یو شکایت نوړي بلکې د خلکو د تعریف او د صفات جولای لزان سره ډکوړي لکه یو خو د دې طرف سړک بالکل خواندې نستا بل پلیارې باندې باران رااله د پټې دا جه بالکل نستا بل د اوبو چک صحیح انتظام نستا لکه او د ګاډو د خرابې دا د بارا لکه پنچر سی یا داسې چداغای نو هغه هم نستا په دې علاقې کې نو دا علاقہ ټورست لپاره ډېر خلې علاقہ دا کچرې د دې علاقې ته لږ دوی سوچو کی او د دې د ترقی سوچو کی د سړکونو جوړ کی نور داسې هټس جوړ کی چې باران جوړې کې سړې امن په شیغه سیاسي چې شش هوټل جوړې شي نو ډیفینیټلی دا به ډېر د ټورست لپاره ډېر خان د ټورست لپاره خاص کر ډېر نږدې جاده